زموږ بعض انسانان نه دي دا په حلال روزي باندې شرمېږي دا په مزدوري شرمېږي ټول عمر به پر ده باندې په لوپرۍ باندې تېر شي پیکۍ دورې واړه پیکۍ دورې واړه پر دې دوکان کښېنه پر دې دوکان کښېنه هر څوک چې راځي د هغه په جیب کې دې تمه وي د هغه په لاس کې دې تمه وي چې دا به یو بوتل راکړي دا به یو فلانکی راکړي یا په کوڅو کې خلک ستاسې په تکلیف وي انسانان درسې په تکلیف وي د دې کور ګېټ ته کښېنه په موبایل اخته شه د دې کور ګېټ ته کښېنه په موبایل اخته شه دلته دورې په کوڅه کې تېر شي دلته دورې په کوڅه کې تېر شي انسانان ټول څه په تکلیف دا د بې عزتي ژوند دی دا والله که عزت دی دا د ټولو بې عزتي دا شی دی انسان په خپل غیرت او عزت نه پوهېږي در دې بې غیرته او بې عزته هېڅوک نشته چې د ده ورځ او قیمتي وخت په ټوله په ګلیانو کې پر تېر شي یا د بل په دوکانو او د بل په تړو پر تېر شي دا نو بیا همیشه یا د بل په جیب کې تمه وي یا د بل ولاس ته تمه وي یا یو غل و ډاکو رهزن بیا د دغه کسانو څخه جوړېږي خپل اولاد ته د حلال روزي حکم وکړه خپل اولاد ته د حلال روزي فضیلت بیان کړه دا د شرم کار نه دی چې سړی په خپل لاس باندې ګټي او بیا یې خوري دا د ټولو عزتمند سړی هغه د ټولو بې غیرته او ذلیله او بې عزته سړی دا دی چې همیشه په خپل حلال روزي او روزانه او مزدورۍ باندې شرمېږي د بل وجیب ته تمه وي خود به بیا یا د پلاره پیسې غلا کوي یا به د مور غلا کوي د مور پلار داسې غلا کوي بیا د همسایګانو کور ته وراوړي بیا د کلیوالو کورو ته وراوړي اخر د زمانې یو غټ ټاکو یو غټ غل د دغه سړي څخه جوړ شي ګورې واورئ د حلال روزي ګټل دا عبادت دی دا یو فریضه ده د الله د لورې پر تا ایښودل شوې ده حدیث کې هم راځي طلب کسب الحلال فریضة بعد الفرائض د نور فریضو نه وروسته دا هم پر تا باندې یو ذمهداري ده یو فریضه ده ته به کوې هغه سپین ږیري تاسو نه دي لري چې خپل لاسونه یې تڼاکې کړي هغه مسافر کسان تاسو نه دي لري چې په بار ملکو کې ګرځي او خولې ته وي یا د بل ډامپرې چلي یا د بل روزانې کوي هغه په ځان باندې هغه درته ښه ځوانان یا که ته د هغه ښه ځوان هغه درته کمزوري دي که ته در هغه ډېر ښه ځوان هغه نه شرمېږي هغه په کلو کلو مسافرۍ پر ځان باندې وړي خو خپل پلار او مور او خوندې او اولاد یې په عزت کښېنولي درته بې غیرته او بې عزته نشته ته خو آرام ګرځې په مځکه باندې او دا د ځان لپاره عزت بولې ستا ښځه هم د بل کور څخه پکه راوړي ستا ماشومان هم د بل پر کورو باندې ګرځي عام تر دې چې د کالو صابون هم د بل چا په خواست باندې راوړي دا ته غیرت بولې دا ته عزت بولې دا عزت او غیرت نه دی